ستړي مشه وخت مو په خیر نن سه شنبه ده چنګاغ کې سرطان څلور وشتمنې ته ده دا شمشاد او تاسو له بجو خبري ټولګه ګوري په سر کې د مهم خبرونو سر ټک دا خبرو په درشل کې خبرداري ملي امنیت د سمنګان غچ اخلي او طالبان د شمال د عملیاتو غچ اخیستل شوی بولي ما امروز شاهد ازی هستیم که طالبا در افغانستان میخواهیم که از کشونت کنیم د سولې په تمه د جګړې زیان یوازې تیرو شپږو میاشتو کې درې زره ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي در 880 رویداد مختلف امنیتی در مجموع 2937 تن از افراد ملکی کشته و زخمی شدند. در کابل امنیت لپاره بل پروگرام کورنۍ چارو وزارت د امنیتی میثاق په نوم برنامه د جنایي جرمونو د مخنیوي لپاره ګټورې یادوي در راستای تامین امنیت برای مهار و صفرسازی جرم و جنایت شکن نمودن نامنی ها و مبارزه علیه هر نوع فساد است. قرنطین مات خو خاری ترانسپورت بنده. کابل خار که در خاری بسون و مالکین و موتر چلاون کو اعتراض کرده. خرا خلاصتا و اوز هم پورا خبرونه. در سول خبرو په درشل که حکمت او طالبان و یو بل تا در جگلی در شدت گواخونه کردی. طالبان وی د دوه تړون مطابق عمل ورسره نه دی شوی مقابل لوري په مقرر ډول بریدونه کوي چې د دوی وروستي بریدونه هم د همغه بریدونو ځواب دی د ملي امنیت ریاست بیا ویلي چې دوی خپل ټول جنگي او عملیاتي قطعاتو ته د تیارسای امر کړی چې د سمنګانو د برید غچ واخلي د امریکانو او طالبانو ترمنځ له هوکړې وروسته د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ یوه موده جګړه سړه شوې وه خو د طالبانو وروستیو بریدونو او د حکومت لخوا د بندیانو نه خلاصون د یو بل په وړاندې د جګړې ژبه تنده کړې ده تازه حکومت او طالبانو دواړه تند اعلامیې خپرې کړي چې د غچ اخیستو تنده لهجه پکې کارول شوې ده طالبان وایي دوی وروستي بریدونه د امریکایي حکومت د هغو بریدونو په مقابل کې ځواب دی چې په مکرر ډول په یو شمېر ولایتونو کې شوي دي د سمنګانو ولایت د تېرې ورځې برید همدا ډول په ځینو سیمو کې د جګړو شدت د حکومت د پیل شوو عملیاتو لکه د هلمند د سنګین پیښه د امریکایي ځواکونو لخوا له توافقنامې څخه د سرغړونو په غبرګون کې شوي چې عمل نه بلکې عکس العمل دی له بلې خوا حکومت د طالبانو بریدونو او د سمنګانو زورور برید غوسه کړی او د ملي امنیت ریاست له طالبانو څخه د دې برید د غچ اخیستو خبرداری ورکړی دی د سمنګانو ولایت کې ډله ییز برید په ځواب کې د خپلو ځواکونو ټولې عملیاتي او جنګي قطعې تیارسۍ ته راوستي دي او ډیر ژر به د طالبانو او د دوی بهرنۍ ترهګرې ډلې وځپل شي او له دوی څخه به د بریدونو غچ واخیستل شي حکومت ویلي طالبان دغه بریدونه د القاعدې په مرسته پلانوي او د سولې له خبرو تیښته کوي طالبان بیا وایي حکومت او بهرنیان د سولې پروسې د تخریب لپاره بریدونه کوي د روان 2000 کال په لومړی شپږ میاشتو کې نامنې نږدې درې زره ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اړولې د ملکي مرګ ژوبلې په اړه د بشر حقونو خپلواک کمیسیون راپور ښیي چې د روان میلادي کال په لومړی شپږ میاشتو کې 2143 ملکیان وژل شوي او 1440 ټپیان دي د جګړې په ښکېلو خواوو غږ دا دی چې د ملکیانو خوندیتوب ته د پام وکړي او بین الافغاني مذاکرات د پایله اوربندې وکړي طالبانو له شمشاد سره خبرو کې د بشر حقونو راپور رد کړی ویلي دي چې دا کمیسیون معلومات له داسې سرچینو واخلي چې د باور وړ نه دي بشر حقونو خپلواک کمیسیون 2000 کال کې د ملکي مرګ ژوبلې د لومړیو شپږو میاشتو راپور سې شنبه رسنیو سره شریک کړ بشر حقونو کمیسیون وایي د 2000 کال په لومړیو میاشتو کې د نامنې په 1780 پیښو کې 1213 ملکیان وژل شوي 1440 نور ټپیان شوي دي 2000 کال لومړیو شپږو میاشتو کې ملکیانو ته اوښتي مرګ ژوبله ښځې 290 مرګ ژوبله 126 وژل شوي 111 ټپیانې ماشومان 613 مرګ ژوبله 225 وشل سوی 415 ټپیان کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان نشان میدهد که در 6 ماه نخست سال 2020 میلادی در 880 رویداد مختلف امنیتی در مجموع 2957 تن از افراد ملکی کشته و زخمی شدند
که از این جمله 1213 تن جان باخته و 1744 تن دیگر زخمی شدند. ارقام یاد شده نشان می‌دهد که تلفات افراد ملکی در 6 ماه نخست سال 2020 میلادی نسبت به 6 ماه اول سال 2019 میلادی 11% کاهش یافته است. د بشر حقونو کمیسون پراپور کې د 80 سلنې مارکشوب له عاملین طالبان، د 26.1 سلنې مارکشوب له عاملین نامعلوم وسلوال، د 45.5 سلنې حکومتي سوکونه، د 10.3 سلنې او بهرني سوکونه د 2.3 سلنې عاملین یاد شوې دي. از مجموع تلفات افراد ملکی در 6 ماه نخست سال 2020 میلادی 48.5% آن توسط گروه طالبان، 26.7% توسط عاملان نامعلوم، 15.5% توسط نیروهای حکومتی. د بشر حقونو کمیسون پراپور کې د پیښو نویت، هدفي وشنې او ترور، ځای پر ځای شوي ماینونه، ځانمرګي بریدونه، نښتې، هوایی بریدونه، شپنی عملیات او عامه تاسیسات په نښه کول ښودل شوي. از شورای امنیت ملی جمهوری اسلامی افغانستان و از دفتر سیاسی طالبان در قطر خواسته می شود که به منظور جلوگیری از تلفات افراد ملکی و بررسی جدی و همه جانبه قضایای نقض حقوق بشر دوستانه بین المللی، میکانیزم کارای ارتباطی با کمیسیون مستقل حقوق بشر افغانستان، سازمان ملل متحد و نهادهای مدنی فعال در عرصه جلوگیری از تلفات افراد ملکی ایجاد کنند. پاروان کال کې بیا د خبریالانو پر وړاندې 55 د تاوتریخوالي پیښې ثبت شوي چې څلور وشل شوي او 14 ټپیان دي. طالبانو تازه څه ونه ویل، خو وړاندې دا ډول رپوټونه رد کړي دي. طالبان د هغو بهرنیو ترهګرو د خوشي کېدو غوښتنه کوي چې په سترو بریدونو کې لاس درلود. ارګ وایي طالبان د خوشي کېدونکو د بندیانو لیست کې داسې کسان شامل کړي چې خوشي کېدل یې خطرناک او نه خوشي کېدو باندې طالبان جګړې ته پلمې پیدا کوي. د طالبانو د 5000 بندیانو په لیست کې شاوخوا 600 داسې زندانیان شته چې حکومت ته به یې خوشي کولو پریکړه اسانه نه وي. تر دې مهاله څه باندې 4400 طالب بندیان د حکومت له قیده آزاد شوي، خو د طالبانو ټینګار پر دې دی چې د دوحې د هوکړې پر اساس باید دوی 5000 بندیان خوشي شي. د حکومت د معلوماتو له مخې د 5000 بندیانو لیست کې هغه بهرني ترهګر هم شامل دي چې سترو بریدونو کې لاس درلود. په دې شمیر بندیانو کې د پاکستان په ګډون د یو شمیر نورو هیوادونو اتباع هم شته. 4500 زندانیان دولت د طالبانو خوشي کړي. تاسې مطبوعاتو ملګري استئ، آیا د طالبانو په تاوتریخوالو کې د یوې مرمۍ اندازه کموالی راغلی؟ دا قضاوت باید ملت وکړي. اوس نو د افغانستان خلک له طالب پوښتنه وکړي چې ته ولې د پاکستانیانو په خوشي کولو ټینګار کوې، یا ولې د خارجیانو په خوشي کولو دا خلکو په خوشي کولو ټینګار کوې چې درو پروژه کې مثلا 1500 بېګناه افغانان په ټانکر بم الوزولي؟ که طالب افغان ځانګړي دی، باید د پاکستانیانو په خوشي کولو باندې ټینګار ونه کړي. ارګ وایي دوی سولې ته ژمن دي او په دې برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړی هم دی، خو طالبان دي چې د سولې خبرو د پیل پر وړاندې خنډونه رامنځته کوي. موږ خپل مسؤلیت ادا کړی، نور به خپل مسؤلیت ادا کوو سولې دپاره، اما نور شرطونه او بهانې نه په کار نه دي. نو هغه بهانې چې اوس مطرح کېږي چې ګواکې دوی باید دغه کس احمد محمود د خوشي شي، هغه نو د سولې دپاره یو لوی خنډ دی. صدیقي وایي هغه 1592 طالب بندیان چې نه دي خوشي شوي دوسیې تر کار لاندې دي، خو لا هم معلومه نه ده چې خوشي به شي او که نه. 1592 هغه لس چې زمونږ عبدي او قضایي سیستم ورباندې کار کوي، کار جریان لري. تر اوسه زه رسم وایلی چې هغه فیصله به نهایي سي، ممکن اجرات بدایي چې دوی خوش سي یا خوش نه سي. د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره د طالبانو مهم شرط 5000 زندانیان خوشي کول دي، خو حکومت بیا وایي د دې پر ځای چې طالبان د خپلو آزاد شوو بندیانو په بدل کې تاوتریخوالی کم کړي، نور هم زیات کړي، چې دا کار د سولې مذاکرات سبوتاژ کوي. طالبان امریکایان ستایلي چې 15 اډې ورته تخلیه کړي دي. په یوه اعلامیه کې طالبانو ډاډ ښودلی چې د دوحې تړون ته ژمن دي، خو افغان او امریکایي لوري بیا یو شمېر ولایتونو کې بریدونه کړي دي. زلمي خلیلزاد بیا ویلي که څه هم بین الافغاني خبرې نه دي پیل شوي، خو دا ښه خبره ده چې له ځینو مرکزونو امریکایي ځواکونه وتلي دي. تحلیل کوونکي په دې باور دي چې د سولې خبرو کې د امریکا علاقه مندي د پخوا په پرتله کمه شوې ده.
د اوس لپاره د طالبانو او افغان حکومت خبرې د بندیانو پر سر جنجالي دي، خو امریکا د دوهې د تړون پر اساس د خپلو ځواکونو شمیر راکم کړی او له 5 مرکزونو وتلي دي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي لیکلي دا یو مهم او ستر پرمختګ دی، که څه هم د بندیانو خوشي کولو بهیر ټکنی دی. امریکا ډېره هڅه کړې چې د تړون لومړي پړاو ژمنې عملي کړي، چې د ځواکونو راکمول او د 5 پوځي اډو پرېښودل پکې شامل دي. ناټو خپل ځواکونه متناسب شمیر ته راکم کړي دي. دا یو مهم او ستر پرمختګ دی، که څه هم د بندیانو خوشي کولو بهیر ټکنی دی. د طالبانو او افغان حکومت د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ د بین الافغاني خبرو لپاره په لوجستیکي برخه کې ډېر پرمختګ شوی دی. طالبانو هم په یوه اعلامیه کې ویلي دي چې د دوهې تړون ته یې ژمنتیا په ډاګه کړې، خو امریکا او افغان حکومت له تړون وروسته هم په یو شمېر ولایتونو کې د طالبانو خلاف عملیات کړي دي. د توافقنامې له حکم سره سم امریکا او بهرنیو متحدینو لخوا یې د ځواکونو کمښت او له 5 اډو وتل یو ښه او مثبت ګام دی. د بندیانو د خلاصون پروسه تر اوسه ځنډول شوې. د تاسف خبره ده چې بین الافغاني خبرو او سراسري سولې د ځنډ لامل شوی. اوس باید له ورکړل شوي لیست اخوا نور بندیان هم آزاد شوي وای. تر اوسه پورې د اسلامي امارت د مشرانو د تور لیست موضوع هم لاینحله پاتې کېدل هم د اندېښنې وړ ده چې باید جدي غور پرې وشي او عملي ګامونه پورته شي. امریکا ویلي دي د طالبانو او افغان حکومت د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ د بین الافغاني خبرو لپاره په لوجستیکي برخه کې ډېر پرمختګ شوی دی، خو هیڅ یو امریکایي په افغانستان کې د طالبانو د تاوتریخوالي له امله خپل ژوند له لاسه نه دی ورکړی. د خلیلزاد په باور د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې برخه کې لا زیات پرمختګ ته اړتیا ده. افغان حکومت وایي طالبانو تاوتریخوالی زیات کړی او دوی د خپلو نړیوالو متحدینو سره په افغانستان کې د سولې لپاره ګډ کار ته دوام ورکوي. موږ په ګډه د امریکې متحده ایالاتو سره کار کوو، نړیوالو سره کار کوو، اتحادیه اروپا سره کار کوو، تر څو دغه غمیزه جګړه پای ته ورسیږي. دا زموږ هدف، اساسي هدف دی. امریکا طالبانو سره د سولې په خبرو کې جدي و او له فشارونو یې کار اخیسته، خو اوس چې افغان حکومت سره د طالبانو خبرې پیلېږي ځانګړې علاقه نه لیدل کېږي او نه هم امریکا په دې برخه کې د پخوا په پرتله جدي ده. تر اوسه پورې معتقد دي چې د توافقنامه باید سر ته ورسي او د سر ته رسېدلو لپاره یې هم ډیپلوماتیکې هڅې ژوندۍ ساتلې او هم د جنگ په دې لوري هغه وسایل چې دوی په اختیار کې لري فشارونه وارد کړي دي. چې سوله لکه څنګه چې افغانانو ته ضرورت دی، په افغانستان کې همداشان د امریکایانو مجبوریت هم دی که چېرته دلته سوله او ټیکاو رانشي نو امریکا هم په آرامه باندې ژوند نشي کولی. امریکا وایي د سترو چاودنو چې د نقلیه وسایطو په وسیله د ولایتونو په مرکزونو کې کیږي د سولې مخالفتونه او تخریب کوونکي لا پیاوړي کوي چې د منلو وړ نه دي او د جګړې اړخونه باید تاوتریخوالی راکم کړي. د دوهې له تړونو په ځانګړي ډول له کوچني اختر وروسته د افغانستان بېلابېلو سیمو کې جګړې زیاتې شوې چې ورسره د مرګ ژوبلې ګراف هم لوړ شوی دی. افغان حکومت نیوکه لري چې طالبانو له امریکا سره هوکړه کې ژمنه کړې چې تاوتریخوالی به کمی، خو برعکس تاوتریخوالی زیات شوی او دا ښیي چې طالبان سولې ته اراده نه لري. د ملي شورا ځینې غړي وایي د سولې مخامخ خبرو د پایل په درشل کې لا هم خنډونه شته چې دا مذاکرات یې ننګولي او جګړه یې زیاته کړې ده. ولسمشر ماڼۍ د سمنګانو ولایت د ملي امنیت په ریاست له برید وروسته وایي وسلوال طالبان د سولې په برخه کې ښه نیت نه لري او خپل تعهدات یې نه دي عملي کړي. د سولې په تمه خلک چې اوس د جګړې وضعیت ګوري سخت ناهیلي دي او له ښکېلو غواړو غوښتنه کوي چې جګړه دې بس کړي. طالبان شاته پاتې دي، سل پروسې کې دوی شاته پاتې، دوی خپل تعهدات نه دي عملي کړي. د دوی تاوتریخوالی او حملې د افغانستان د خلکو هیله او د افغانستان خلک نا امید کړي دي. د ملي شورا غړي بیا په سمنګان ولایت کې برید ته په اشاره باور لري چې د سولې پروسه نه مدیریت او د طالبانو ترمنځ نه همغږي د دې لامل شوی چې تاوتریخوالی زیات شي. علاملات خود در افغانستان شدت دادن چون مشکلاتی که در پروسی صلح ایجاد شد و ناماهنگی بین دولت افغانستان و طالبان ما این مشکل را وجود آورد و ما امروز شاهد از این هستیم که طالبان در افغانستان میخواهند که از خشونت کنند.
نو کچیر د دې په مابېج کې ملت وای یا دواړو طرفو ملت ته یو چانس ورکړی وای، وخت ورکړی وای، دغه انتقادات به نن ملت تشبیه او تشکیه کولی، د انتقادات به یو د بل نه کېدی. طالبان دا نه مني چې ګینې تاوتریخوالی دې زیات شوی وي. طالبان وای دوی په ښارونو کې لوی بریدونه نه کوي او وروستی برید یې د شمال د عملیاتو په غچ کې کړی دی. د جګړې له شدت سره یو ځای ځینې بریدونو او ماین چاودنو مسؤلیت هیڅ اړخ نه اخلي، خو قربانیان یې ملکي وګړي دي. د ترهګرۍ، جنایي جرمونو او نورو ورانکاره کړنو د مخنیوي لپاره حکومت د امنیتي میثاق په نوم نوی پروګرام پیل کړی. دغه برنامه تېره اونۍ کابل کې پیل شوي او نورو ولایتونو ته به هم وغځیږي. دا امنیتي پروګرام د ځانګړو تکتیکونو په اساس مخکې ځي چې تر دې مهاله یې پر مټ لسګونه تنه غله نیول شوي دي. د جنایي جرمونو او ورانکارو کړنو د مخنیوي لپاره د حکومت تیرو پلانونو ښه نتیجه نه ده ورکړې. اوس یې امنیتي میثاق په نوم نوی پروګرام برابر کړی چې د چارواکو په خبره تر دې مهاله بریالی ده. دغه امنیتي پلان د امنیتي ځواکونو په مساوي ګډون او د خلکو د همکارۍ سره پر مغز یو موخه یې د خلکو د امنیت خوندي ساتل دي. میثاق امنیتي ضمانت است، ضمانت امنیتي است که از طریق بسیج نیروهای دولتی و مردمی در راستای تامین امنیت برای مهار و صفرسازی جرم و جنایت ریشه‌کن نمودن نامنی ها و مبارزه علیه هر نوع فساد بوده است. دغه امنیتی پلان تطبیق په کابل کې پیل شوی او ولایتونو کې به هم پلی شي. تر دې مهاله دغه امنیتی طرحې پر مټ لسګونه تورن کسان او مجرمین نیول شوي دي. میثاق امنیتی نخواست در کابل تطبیق شده و پس از آن در سایر ولایت های کشور عملی خواهد شد. در تطبیق میثاق امنیتی هیچ نوع امکانات نو، سلاح، تجهیزات و تشکیلات نو نیاز نیست. کورنیو چارو وزارت په ولسی جرګه کې د تخار د استازي حبیبه دانش زوی چې د خار په بینظمه کولو تورن وو د نیولو خبر ورکړه چې اوس مهال څارنوالۍ ته معرفي شوی ده. کسایی که مرتکب جنایت شده بود، زبیر مشهور به عقاب تخار، دزگیر شد و به سرمولی معرفی شد. د امنیتي میثاق طرحې له مخې د پولیسو پټې ګزمې هم شروع شوي چې په شخصي جامو کې ترسره کیږي او موخه یې د ورانکارو او غلو پیژندل دي. سویل ختیځ زون کې په تېرو شپږو میاشتو کې 300 ملکي کسانو ته مرګ ژوبله وختې چې د تېر زیږدیز کال د لومړیو شپږو میاشتو په پرتله 12% زیاتوالی ښیي. د سویل ختیځ زون د بشري حقونو دفتر وایي د جګړې بڼې بدلون کړی او د بمي چاودنو او درنو وسلو د استعمال له کبله 130 کسان وژل شوي او 120 نور ټپیان دي. د بشري حقونو سیمه ییز دفتر همدار از وایي د خوست په ګډون د دغه زون یو شمېر هغه سیمې نامنا شوي چې وروستیو کلونو کې نسبتا آرام وي. د سویل ختیځ زون د بشري حقونو دفتر وایي چې په تیرو شپږو میاشتو کې دغه زون کې 300 ملکي وګړو ته مرګ ژوبله وختې چې د تیر زیږدیز کال د لومړیو شپږو میاشتو په پرتله 12% زیاتوالی ښیي. د بشري حقونو سیمه ییز دفتر وایي چې دغه زون کې د بمي چاودنو او درنو وسلو د استعمال له کبله 130 ملکي وګړي وژل شوي او 120 نور ټپیان دي. کمیسیون چې په دې شپږو میاشتو کې خپل اعمار تر اوسه پورې هغه کړي دي 300 نفرو په شاوخوا کې موږ ملکي مرګ ژوبله دواړه لرو، یعنې په دې کې تخمیني اندازې تر سلو نه موږ ډېر د سلو یا سلو دیرسو په شاوخوا کې ملکي افراد وژل شوي دي او باقي متعددي ټپیان. حسی بندر روخانه نکړه چې د طالبانو او که د امنیتي ځواکونو په بریدونو کې زیاتو ملکی کسانو ته مرګ ژوبله وختې، خو اندېښنه یې دا وه چې دغه زون کې د جګړې بڼه بدله شوې ده. حسی بندر وایي چې د خوست په ګډون د سویل ختیځ زون هغه سیمو کې د نامنۍ پیښې ډېرې شوې چې مخکې نسبتا آرامې وې. ساحت ته د جنګ پراخېدل دي چې هغه پخوا په امن کې وو، اما سکن هلته هم جنګونه پراخ شي او دا د دې باعث شو چې د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې کچه لوړه شي. او بل د جنګ د شیوې تغییر و چې پخوا به اکثرا د جنګ په لرې پرتو سیمو کې وه او د وسلې جبهي جنګ به یا به چریکي و، مګر متاسفانه په دې وروستۍ سکل شپږو میاشتو کې دا اکثرا انفجارات دي او چسپکي ماینونه دي. د سویل ختیځ زون د بشري حقونو دفتر وایي چې د جګړو پر مهال ولسي خلکو ته زیان رسول جنګي جنایت دی او حکومت او طالبان دې د خپلو بریدونو پر مهال د ملکي وګړو خوندیتوب ته پام زیات کړي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا.
افغان سری میاشتې ټولنې له کرونا ځپلو سره د میلیونونو افغانیو مرسته وکړه. د روغتیایي توکو بار یولس موټرې د هیواد بیلابیل ولایتونو ته واستول شوې. روغتیا وزارت اندېښنه لري که خلک روغتیایي لارښوونې عملي نه کړي، کرونا به بیا پراخه شي. په تیرو څلورویشتو ساعتونو کې له کرونا څلورویشت تنه مړه شوي او یو سلو پنځه دېرش پرې اخته شوي دي. د افغانستان سری میاشتې ټولنه وایي د کرونا ځپلو سره یې په بیلابیلو برخو کې مرسته کړې. د ټولنې د دوه اویا میلیونو افغانیو په ارزښت د روغتیایي توکو بار موټرې څلور دېرش ولایتونو ته واستولې. د سری میاشتې ټولنې معلومات ښیي چې تر اوسه د ادارې اتلس سوه د کرونا شکمن کسان روغتون ته استولي او نږدې پنځو میلیونو ته یې عامه پوهاوی ورکړی. مقدار مجموعی از این قیمت از این بود 72 میلیون و 376,318 افغانی که تکرار میکنم از قیمت فراخان الاله و صلیبای احمر بین المللی بود. در سری مشتی نړیوال فدراسیون د افغانستان سری مشتی ټولنې سره 15 شپیتو میلیون افغانی مرسته کړي. در ټولنې وای ډیر ژر به هیواد کې د کرونا لپاره ځانګړی روغتون جوړ کړي چې په وړیا ډول به پکې د خلکو درملنه کوي. 5,647 فامیل قیمت مجموعی 30 میلیون افغانی بود که از طریق دونیشن فدراسیون بین‌المللی داده شد. 1,000 خانواده دیگر که جنس خریداری شده بود توسط الهلال احمر ترکیه او را هم دادیم که اضافه از این 90,000 نفر است. د روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې سرپل یوازینی ولایت دی چې اوس مهال هلته د کرونا ناروغ نشته. کابل، هرات، بلخ، تخار، بغلان، لوګر، کندوز، لغمان، کونړ او غور لس هغه ولایتونه دي چې وروستیو څلورویشتو ساعتونو کې پکې خلک په کرونا اخته شوي او پاتې څلورویشتو ولایتونو کې د چا د کرونا ټیسټ مثبت نه دی ښودل شوی. شپږ سوه اووه دېرش شکمنې پکې معاینات شوي دي چې له جملې څخه یو سلو پنځه دېرش مثبت تایید شوي دي، یو سلو څلور اویا روغ شوي دي او بدبختانه څلېرویشت تنه زموږ هیوادوال له دغې ناروغۍ څخه مړه شوي دي. چې دې سره نن په افغانستان کې د کرونا وایرس د مثبتو پیښو تعداد څلور دېرش زره اووه سوه څلوېښت ته رسېږي. نړیوالو بنسټونو او ملګرو دولتونو افغانستان سره د کرونا وبا د مبارزې لپاره میلیونونه ډالر مرسته کړي، خو خلک د دولت روانه مبارزه کامیابه نه ګڼي. او دا هم یو اقتصادي خبر. د مرسیدیز او کاستار سلګونو موټر چلوونکو په یوه اعتراضیه غونډه کې په ښار کې د بیا ګرځېدو غوښتنه وکړه. موټر چلوونکي وایي له پنځو میاشتو راهیسې د قرنطین نه مراد کولو په موخه بې روزګاره شوي، اوس چې قرنطین مات شوی د بیا فعالیت اجازه نه ورکول کیږي. په ورته وخت کې یو شمیر موټر چلوونکي دا کوي چې ترافیک د اصلي پارچې پر ځای جعلي پارچې ورکوي او یا د پارچې په بدل کې د پیسو غوښتنه ترې کیږي. دغه سلګونه موټر چلوونکي د دې لپاره ټول شوي چې ښار کې په بشپړ ډول قرنطین مات شوی او یوازې اوس دوی ته د فعالیت اجازه نشته. موټر چلوونکي وایي چې له زرو زیات کاستر او مرسیډیز له پنځو میاشتو راهیسې بیکاره شوي او نور د بیکارۍ توان نه لري. دوی په مسؤلي ادارو غږ کوي چې په ښار کې د بیا د فعالیت اجازه ورکړل شي. ګورو راغله قرنطین و تیر شو، اوس راوځو خپل غریبي پسې غلا ته وځو چې وکړو اسناد جوړ وکړو چې شي وکړو اسناد پاکي اسناد در ډریور پاکي ګوشه ته کی هغه مونږ هم نه وای چې ګورو راغله خیر کوم خلاف کارو کو راشه پرچم کا جریمه هم کا ولې ولې قرنطین نه دولت چر بر ما مزاحمت میکنه. ترافیکو به هر بهانه از ما پول میگیره، اسکرون ایزلای تایرای موتر ما را میکشن، اج ما را به کار غریبی نمیمونند. یو شمیر موټر چلوونکي بیا ادعا کوي چې د ترافیک لخوا ورته د اصلي پارچې پر ځای جعلي ورکول کیږي او د پیسو غوښتنه ترې کیږي. پارچې او ګداګو راټولې پارچې دي، په شی لیکلي دا نه بجو نه خوا دي نه بجو نه دي خوا نه ګرځي کابی او که اصلي ګداګو شاته لیکلي دا ټولو باندې لیکلي دي، پیسې اخلي درې سوه روپۍ څلور سوه روپۍ په ټول. او ترافیک در چاره مزاحمت میکنه، اینا را نمیمانه پارچه میده، یک ترافیکش پارچه هم ایده دیگه ایش دمروش مبره که هر پارچه رو برخو مجبور است بیچاره یک چند رو پس پارچه کم تر بده. در ترافیک کلوی ریاست به جالی پارچه ورکول ردوی او وی حقا کسان چی داسی پیخ و سرمخ کیگی لحسنا دو سر ده ترافیک ریاست مراجعه وکری. آن ایده راننده های محترم ما که در شهر تخلف میکنن از طریق وزارت محترم مالیه پروسس میشه
با داشتن نمبر سکوک و مواد مخصوصی که پارچه ها داره امکان ایره نداره که این جهل ساخته شود. خان آقا بید بخانی اول اسمش دکتر نجیب په دوره که شپار از کال نظامی دنده تر سره کرده او جگرم پاتی شوده او اس په مرسیدیز موتر که کار کوي او ده ترافیکو لچلند چخه شکایت کوي. آقا علال رزق ده پاره وطنیم کنه زخپل منصبداریم جگرم منصبداریم تقاوت میم نداخسته او اوس ملا په کرای کور که اوسیگم ده غیو گاری میخسته زخ... یو مره جوری ده خپل ده بچان ده خاطره د قرنطین چې امر شوی ده ما ولاکه دا د دې شترنګم توکړی ده سلو 15 میاشتې په کور کې ولاړم. ترانسپورت وزارت به وایي چې په ښار کې د مرسیدیز او کاستر موټر د فعالیت طرحه د ولسمشر دوی مرستیال ته استول شوی او ته یې دروسته به اجازه ورکړل شي. او اوس هم بهرني خبرونه. خلاصت د ترکی ولسمشر رجب طیب اردوغان وی په جماعت د آیا صوفیا موزیم بدلول د دوی کورنۍ موضوع ده او بهرني هیوادونه باید د پریکړې ته درناوی وکړي. رجب طیب اردوغان دا څرګندونې وروسته له هغې کړي چې د عیسویانو مذهبي مشر پا فرانسیس ویلي چې د ترکیې د اقدام زیات خواشینیه کړې ده. د ولسمشر اردوغان دا پریکړه چې آیا صوفیا موزیم په جماعت بدلي د غرب له نیوکو او په اسلامي هیوادونو کې له هرکلي سره مخ شوې ده. د نړۍ په کچه له 350 د زیاتو کلیساګانو شورا اردوغان ته یو لیک استولی او ترې غوښتل شوي چې خپله کړې پریکړه بیرته واخلي. د ترکیې د سیاحت او کلتور وزارت مرستیال هم ویلي چې وروستۍ پریکړه یې له یونسکو سره له شوي قرارداد سرغړونه نه کوي او باید هیوادونه له حوصلې کار واخلي. د روسیې دفاع وزارت ویلي چې د سوریې په ادلیب ولایت کې د یوې چاودنې په ترڅ کې لږ تر لږه درې روسیې یو نامعلوم شمیر ترکي سرتیري ټپیان شوي دي. د روسیې دفاع وزارت ویلي چې دا بمي چاودنه هغه مهال رامنځته شوه چې ځواکونه یې له ترکي سرتیرو سره په ګډه ګزمه اخته و. د روسیې نظامي چارواکو ویلي چې سرتیري برسیرن ټپیان شوي او روغتیایي حالت یې د ډاډ وړ دی. ټپي شوي سرتیري سوریه کې د روسیې په یوې پوځي اډه کې درملنې ته وړل شوي دي. ترکیې بیا د خپلو سرتیرو د ټپي کېدو په اړه تر دې مهاله څه نه دي ویلي. انقره او مسکو د سوریې په ادلیب ولایت کې د یاغیانو خلاف له څه مودې راهیسې ګډې ګزمې کوي چې هلته امنیتي حالات کنټرول کړي. او روسیه خبر داد چې د جان هپکنز پانتون روسیه شمیرې ښیي چې نړۍ کې د کووید 19 ویروس د مثبتو پیښو شمیره له 13.2 میلیونه اوښتې ده. له دې سره د روغتیا نړیوال ادارې مشر د نړۍ هیوادونو ته خبرداری ورکړې چې د کرونا ویروس له امله وضعیت ورځ تر بلې د خرابیدو په حالت کې دی. د روغتیا نړیوال ادارې شمیرې ښیي چې د نړۍ له 200 په زیاتو هیوادونو کې یاد ویروس له 1520 زیات کسان مړه کړي دي. کرونا ویروس تر دې مهاله په امریکا کې له 1800 زیات کسان مړه کړي او برازیل کې له نږدې 3000 زیاتو کسانو ژوند اخیستی چې دواړه هیوادونه په لومړي او دویم ځای کې قرار لري. له تاسو ټولو همکارانو مننه کوم. د وو بجو خبري ټولګه مو همدومره وه.